سلامنا شهزاد صاحب تاسو او تاسو ټول همکاران ته زره فکر هني د تیران څخه لرنه ټلویزیون ته ګورم او یو نړۍ د مننه کو درنه ټلویزیون څخه چې دا شلوالي د متبدل شبه نه خوري زنده باد افغانستان زنده باد افغانستان ملي اتلان بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر حیاګل پکتینی مر السلام علیکم سید سمندر او قابل منګل او نقیب الله منګل دی د ارینا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو تخنیکی همکارانو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوو او د ارینا تلویزیون نه مننه کوو چې هر وخت موږ ته د کرکټ لوبې په ژوندۍ بڼه نشري او موږ ترې خوند اخلو. زنده باد ارینا تلویزیون. سلامونه وړاندې کوم ایمل شیرزاد ته او د ټولو همکارانو ته او بعد له سلام له ارینا تلویزیون څخه نړۍ نړۍ مننه کوم چې موږ ته دا شلوري زلیک خپروي او زه په خپله باندې د رحمان الله ګربز ډېر کلک مینهوال یم. سلامونه او نیکې هیلې. موږ د ارینا تلویزیون څخه ډېره مننه کوو چې موږ ته دا لیک په ژوندۍ بڼه خپروي او زه د حضرت تاسو ته مینهوال یم. سلامونه سلامه د ارینا تلویزیون ټولو کارکوونکو او اوریدونکو ته او زه شهزاد صاحب تاسو ته او د ارینا تلویزیون ټولو کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. شهزاد صاحب تاسو نه د ارینا تلویزیون ټولې ادارې نه مننه چې د دوبۍ غوره لیک موږ ته نشرۍ په ژوندۍ بڼه ډېره مننه. السلام علیکم. محمد انوری یم د پکتیکا ولایت څخه. د ارینا تلویزیون له ټولو کارمندانو نه ډېره مننه چې د کرکټ هر رنګه سیالۍ موږ ته په ژوندۍ بڼه خپروي. یو ځانګړی سلام ایمل شیرزاد ته. ارینا تلویزیون زنده باد. افغانستان زنده باد. سلام. زه ډېره مننه کوم له ارینا تلویزیون څخه چې موږ ته د اماراتو لیک په ژوندۍ بڼه نشرۍ. وسلام. شیرزاد صاحب ورور سلامونه نیکې هیلې. په دې هیله چې روغ به اوسئ. ستاسو نه او ستاسو د ټي وي همکارانو نه ډېره زیاته مننه چې په هر صورت او هر حالاتو کې موږ ته هغه میچونه خپرونې هغه د افغانستان دی که د خارج لوبې دي موږ ته خپرې کړي دي. مننه. ژوندي اوسئ. کور مو ودان.